د کندهار تلویزیون قدرمنو لیدونکو د سلام وړاندې کولو سره مو د نن شپې خبرې مجلې ته زه کدرین رانی هرکلی کوم. نن چهارشنبه د 1416 نوي لمریز کال د میزان یتلې د میاشتې 16 او د 2018 میلادي کال د اکتوبر د میاشتې 13 نېټه ده. خو په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکي کندهار ولې د یوې غونډې پر مهال د افغان ځواکونو هڅې وستایلې. د کندهار په څلورمه نایه کې د یو تفریحي پارک د بنسټ ډبره کښېښودل شول. کندهار والي په غورک ولسوالۍ کې ترسره شوي عملیات بریالي وبلل. او ولایتي شورا د ولسوالۍ څخه د نظارت په لړ کې دا ځل پنجوایي ولسوالۍ ته سفر وکړ. وسم بشپړ خبرونه. کندهار ولی دی وی غونډې پر مهال د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سرشندنی او قرباني وستایلې. د چهارشنبه په ورځ د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو په ملاتړ پراخه غونډه جوړه شوې چې پر مهال یې هغه سرتیري وستایل سول چې د دندې په وخت کې له ځانه وړتیا ښودلې وه. کندهار ولی تورن جنرال زلمی ویسا د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره ملاتړ او له دې خاورې څخه ساتنه د ټولو افغانانو اسلامي او ملي وجیبه وبلل او امنیتي سرتیري هغه اتلان وبلل چې د خپلو سرونو په بایه خپل خاوره ساتلې. پړی سید ستار مختبر رپورټ لري. د امنیتي ځواکونو د هڅو او سرشندنو د ستاینې غونډه چې د چهارشنبه په ورځ په ولایت مقام کې د کندهار والي تورن جنرال زلمی ویسا په مشرۍ جوړه سوې وه. پر مهال د ولایت مقام مرستیال عبدالحنان منیف، د 215 اتل کل اردو مرستیال جنرال عبدالرحمن پروانی، د ملي امنیت رئیس تورن جنرال قدر محمد خان قدر، د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله تراپی، دنیا عالمانو او د امنیتي ارګانونو مسؤلینو برخه درلوده. د غونډې په پیل کې کندهار والي تورن جنرال زلمی ویسا له ټولو امنیتي ارګانونو څخه ځانګړې مننه وکړه چې د خپلې خاورې دفاع لپاره د خپلو هیوادوالو د امنیت ټینګښت لپاره شپه ورځ پر ځان یوه کړې ده او چاته اجازه نه ده ورکړې چې زموږ د سوله خوښوونکو هیوادوالو ژوند د ګواښ سره مخ کړي. کندهار والي وویل امنیتي ارګانونه دي نور هم په خپلو منځونو کې پوره همغږي ولري تر څو د هر کله پیشان دښمن ته غاښ ماتوونکي ځواب ورکړي. دا که نور څه نسو کولی چې هغه تاسې چې څه کړي یو یاد خو مو درسره کښېنو خو د نږدې خو مو ووینو ستونزې چې زموږ په امکاناتو کې هغه خو در حل کړو. دا زموږ ایماني وجداني وظیفه ده او دا هغه قهرمانۍ چې تاسې کړي دي موږ خو د هغو ادایینه نسو درکولی، بلکې هغه څه چې شخصا زما په چوکاټ کې ټول عمر زه حاضر یم چې ستاسې په خدمت کې واوسم. کندهار والي د خبرو پر مهال په پکتیا ولایت کې هغه خونړۍ حمله هم په سختو ټکو وغندل چې پر مهال یې دغه ولایت د امنیه قمندان په ګډون لسکونه افغان سرتیر او بېګناه ملکي کسان شهیدان او ټپیان شول. هغه د هیواد او خلکو د مال او ناموس د ساتنې په برخه کې شهیدان سو سرتیر ته دعاګانې وکړې او اوسنی امنیت یې د هغوی د قربانیو لاسته راوړنه وبلل. خاصتا د پرون د غمیزې چې یو بپل پسې زموږ استاسې وطنداران په وینو او خاوره کې ولغړوله چې زموږ استاسې ښه قومندان او شخصا زما ډېر نږدې دوست توریالۍ عبدیانی خلکو د دفاع په خاطر کې قرباني کوي او په لسهاو نور زموږ اولادونه چې متاسفانه دا د پرون په حادثه کې شهیدان شوله، خدای تعالی دې د ټولو شهادت قبول کړي. خدای تعالی دې نور زموږ ځوانان د دغسې غمیزو څخه وساتي. وروسته د ملي امنیت رئیس تورن جنرال قدر محمد خان قدر خبرې وکړې او ویې ویل د ډاډمن امنیت تامین لپاره د ټولو امنیتي ارګانونو تر منځ پوره همغږي موجوده ده چې له امله یې له ډېرو خونړۍ او ترهګریزو پیښو مخنیوی کړی. د ملي امنیت رئیس وویل نور به هم هڅه دا وي چې ټولې چارې د قانون په چوکاټ کې ترسره کړي او د قانون د حاکمیت لپاره به د هر رنګه غیر قانوني کړنو پر ضد به مبارزه کوي. موږ دا مکلفیت لرو، هیچ چا باندې موږ احسانمندي په ولسونو باندې په نورو قوتونو باندې نه اړو، ولې د مکلفیت له مخې نه چې موږ یې لرو او درلودلی مو ده باید ټولې کړنې باید د قانون په چوکاټ کې ترسره کړو. دوم دا چې په پاک لاس چې موږ او تاسو مخته هم ما دې ته اشاره وکړه، معنا دا چې د هر نوع اخلاقي او اداري فساد سره باید موږ پریکنده مبارزه وکړو او خپلې کړنې باید
مطابق د قانون په چوکاټ کې باید عیار کړو. د غونډې په وروستیو کې کندهار والی د ولایت مقام مرستیال او نور امنیتي ځواکونو د مشرانو د لوري په کندهار کې د شته امنیتي ارګانونو منصوبینو او سرتیرو ته تقدیرنامې ورکړل سوې او په خپلو دندو کښې د لا بریالیتوب غوښتنه ترې وکړه. د کندهار په څلورمه ناحیه کې د یوې تفریحي پارک د بنسټ ډبره کښېښودل سول. یاد تفریحي پارک د پاک او زرغون ښار پروګرام لخوا جوړېږي او 2,000 امریکایي ډالره مالي لګښت ورباندې راځي. کندهار ښاروال وایي د یاد پارک د جوړېدو چارې به تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې بشپړې سي. په دې اړه فهم وکړئ. د قدرت الله خوشبخت رپورټم. جنرال زلمی ویسا د کندهار ښار په څلورمه ناحیه کې د یوه تفریحي پارک د بنسټ ډبره په داسې حال کې کښېښودل چې کندهار ښاروال انجینیر روشان ولسمل، د ولایتي شورا غړي محمد یوسف یونسی او د سیمې په لسګونو اوسیدونکو ورسره ملګري وه. ښاغلي ویسا د یاد تفریحي پارک جوړېدل د سیمې د اوسیدونکو لپاره ډېر ګټور وبلل او زیاته کړه چې خلک به وکولی سي چې خپل اضافي وخت په دغه پارک کې تیر کړي. کندهار والی همداراز ویل چې ولایتي اداره د ښاري پراختیا لپاره ژمنه ده او هڅه کوي چې ګڼې رغنیزې پروژې عملي کړي. هغه څه چې زموږ هغه اساسي وظایف دي چې د ولس لپاره خدمت دی هغه وړاندې کړو. نو د هغې جملې څخه یو هم د دغه تیمورشاهي پارک جوړونه ده چې دا لکه ښاروال صاحب چې د مخ وویل د شهید حمیدي د یو د هغه انکشافي پلانو څخه وو چې د ښار د سرسبزۍ او خاصتاً د څلورمې ناحیې د خلکو دپاره یو ښه قدم دی د تفریح دپاره د کوچني سپینسری سپینژری میرمنو دپاره پیغلانو دپاره ځوانانو دپاره اقلا یو ځای دی چې هم دا ساحې باندې تاثیر کوي د سرسبزۍ د نګاسه د هوا د نګاسه او هم د ځوانانو دپاره داسې یو روحي خوشحالي او یو تفریحګاه ده. موږ خپل ښاریانو ته زیری ورکوو څه چې د ولایت امکانات څه چې د ښاروالۍ امکانات هغه به ټوله د کندهار د ښاریانو په چوپړ کې وي او د دوی د خدمت لپاره به وي. کندهار ښاروال انجینیر روشان ولسمل هم د یاد پارک جوړېدل د سیمې د خلکو لپاره او د ښاري ښکلا په برخه کې ګټور وبلل او زیاته کړه چې د جوړېدو چارې به تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې بشپړې سي. ښاغلي ولسمل وویل چې د یاد تفریحي پارک پورې جوړېدو 2,000 امریکایي ډالر لګښت راځي چې د پاک او زرغون ښار د پروګرام له لورې ورکول کېږي. یو کمیونیټي پارک ورته ویلی سو د دې ټولنې او د شاوخوا اوسیدونکو دپاره دی او دا تقریبا په 2,000 امریکایي ډالره باندې دا پارک جوړېږي. بودیجه یې دغونه ده د شپږو میاشتو په اوږدو کې تکمیلېږي او دا د پاک او زرغون ښار تر پوښښ لاندې دی دا پارک. او دا هغه ساحه ده چې د وخت ښاروال شهید حمیدي صاحب دا پاکه کړې وه او دا ساحه د هغه سپاته وه. ولې موږ توانېدلی یو چې دا ساحه د اضافي قبضې څخه یې مخنیوی وکړو او نن ورځ دا د پارک پکښې کې جوړېږي. باید وویل سي چې د کندهار ښاروالۍ په دې وروستیو کې هڅې پیل کړي تر څو د ښاریانو د تفریح لپاره پارکونه جوړ کړي تر څو ښاریان وکولی سي خپل اضافي وخت په تفریحي پارکونو کې تیر کړي. کندهار ښاروالۍ د احمدشاهي جدي د پارک تر څنګ د یو شمېر نورو تفریحي پارکونو د جوړېدو چارې هم پیل کړي چې یو یې هم په څلورمه ناحیه کې د ولایت پارک دی. د کندهار په ولایت مقام کې نن د کندهار والی زلمی ویسا په مشرۍ امنیتي غونډه ترسره سوه. په یاده غونډه کې د کندهار والی سربیره د 215 متل کلي اردو مرسیال عبدالرحمن پروانی، د امنیت امیر پاسوال رحمت الله اطرافي، د ملي امنیت رئیس جنرال قدر محمد خان قدر او د یو شمیر نورو امنیتي ارګانونو مسؤلینو ګډون کړی و. په غونډه کې د کندهار ښار او ولسوالیو په امنیتي وضعیت هر اړخیز بحث وسو. کندهار والی په خپلو خبرو کې وویل چې دښمن د لا ډېرو ورانکارو حرکتونو د سرته رسولو هڅې کوي خو زموږ امنیتي ځواکونه توانېدلي دي چې د دوی زیات اهداف مخکې له مخکې لاشنډ کړي او خپلو غیر انساني او اسلامي کړنو ته یې پرېنږدي. د غونډې پر مهال کندهار والی په غورک ولسوالۍ کې ترسره سوي عملیات بریالي وبلل او هلته د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سرښندنې او مېړانې یې وستایلې. کندهار والی د ښاروالۍ له لورې وروستي پرمختګونه او لاسته راوړنې وستایلې. کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا په کندهار ښار کې د ښاروالۍ د روانو ساختماني پروژو ارزونه وکړه او د ټولو کارونو کیفیت یې شوباله. کندهار والی دغه پروژې د ولس لپاره ګټورې وبلې او ویې ویل د دغو کارونو په بشپړېدو سره به تر ډېره زموږ خلکو ته اسانتیاوې رامنځته سي. په دې اړه فهم وکړئ. د ستار مختبر رپورټ.
د کندهار شاروالۍ له لوري د ښار په بیلابیلو برخو کې د روانو رغنیزو پروژو تر څنګ یو هم د لوی ویلې په سیمه کښې د خلکو په خوښه پلی سوې پروژه ده چې د یو لوی پل د جوړېدو تر څنګ دغه ویلې دواړو خواو ته د سندي دیوالونو جوړېدل پکښې شامل دي. د یادو پروژو د کیفیت د څرنګوالي په موخه د چهارشنبې په ورځ کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا پر داسې مهال چې کندهار شاروال انجینر روشان ولسمل او د ولایتي شورا غړي محمد یوسف یونسی هم ملتیا کول د لوی ویلې په سیمه کښې کندهار ښار لپاره د زرغون کمربند او هلته د روانو کارونو څخه پر داسې مهال لیدنه وکړه چې په بیلابیلو برخو کې د کندهار شاروال لخوا معلومات ورکول کېدل. وروسته کندهار والی د کندهار شاروالۍ لخوا د ښار دوهمې ناحیې د کارز بازار د کیرزي سړکانو چارې هم وکتلې چې تر تکمیلېدو وروسته به ډېر ژر د عامه تګ راتګ پر مخ پرانیستل سي. کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا روان کارونه ښه وبلل او غوښتنه یې وکړه چې نور دې هم د خلکو په خوښه پروژې پلی سي. کندهار والی روانې رغنیزې پروژې د ولس لپاره ګټورې وبللې او ویل دغه کارونو په بشپړېدو سره به تر ډېره زموږ خلکو ته اسانتیاوې رامنځته سي او ګټه به یې د دې سیمې هر اوسیدونکو ته ورسیږي. د سیمې خلک هم دغه پروژو څخه ډېر خوښ ښکارېدل او روانې پروژې ځکه ګټورې یادې کړې چې تر ډېره پکې بېکاره ځوانانو ته د کار زمینه برابره سوې ده. هغوی وایي د دې پروژو په بشپړېدو سره به د سیمې ښکلا دوه برابره سي او همداراز به ترافیکي پیښو په کموالي کې د پام وړ بدلون راسي. باید وویل چې په دې وروستیو کې کندهار ښاروالۍ د ښاري پرمختګ او بیا رغونې لپاره ډېرې پروژې تر لاس لاندې لري چې کارونه یې اوس هم روان دي او په بشپړېدو سره به د کندهار بڼه د ښکلا په برخه کې نوره هم تغیر وکړي. کندهار ولی وایي د ښځو د ظرفیت لوړول او په ادارو کې په دندو ګمارل یې له لومړیتوبونو څخه دي. د چهارشنبې په ورځ د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د جنډر کمیسیون رئیس نیلي نصري له کندهار ولی سره د هغه د کار په دفتر کې ولیدل. نوموړي چې له مرکز کابل څخه راغلی موخه یې په کندهار کې د ښځو د ستونزو د حل او د کاري ظرفیت لوړونې په برخه کې د یوې اتحادیې جوړول وه. په دې اړه نور حال د روزدین عزیف راپور کې اورو. نایله نصري د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د جنډر کمیسیون رئیس ده. نوموړي له کندهار والی تورن جنرال زلمی بیسا سره په لیدنه کې د ښځو د ستونزو د حل او د ظرفیت لوړولو په اړه خبرې وکړې. نوموړي کندهار والی ته وویل چې کندهار ته له راتګ سره سمې د ښځو د ستونزو د حل او د کاري ظرفیت لوړولو په موخه یوه اتحادیه جوړه کړې. نایلی ناصری زیاته کړه چې کندهار پوهنتون ته تللې او هلته یې ښځینه محصلینو ته په دولتي ادارو کې د کار او ملکي خدماتو اړوند معلومات ورکړي. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د جنډر کمیسیون رئیس یې وویل هڅه کوي څو د ښځو ستونزې پر خپل وخت حل او هغوی ته په بیلابیلو برخو کې عامه پوهاوی ورکړي. وروسته کندهار والی تورن جنرال زلمی بیسا وویل د ښځو د ظرفیت لوړول او په دولتي ادارو کې په دندو ګمارل یې له لومړیتوبونو څخه دي. ښاغلی بیسا وویل دلته زیاتې ښځې د کلتوري ستونزو له امله نه یوازې چې کار نسي کولی بلکې خپل زده کړې هم مخته نسي وړلی چې هغه په دې برخه کې عامه پوهاوی مهم یاد کړ. ښاغلی بیسا زیاته کړه د ښځو د پوهنیز نظام د پیاوړتیا او د عامه ذهنونو د جوړولو په موخه کار کوي او تر خپله وسه زیات کوشش کوي څو د ښځمنو ستونزې پر خپل وخت حل کړي. کندهار والی د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د جنډر کمیسیون له لوري د ښځو د ستونزو د حل په موخه د جوړې سوې اتحادیه سره د پوره همکارۍ ډاډ څرګند کړ. کندهار والی د تازه میوې له تجارانو سره د هغوی د ستونزو د حل په موخه وکتل. د چهارشنبې په ورځ کندهار والی د هغه د کار په دفتر کې د کندهار د تازه میوې له سوداګرو سره ولیدل او د ستونزو د حل په موخه یې ډاډ ورکړ. په دې اړه یو ځل بیا فهم کړي د روزدین عزیز راپور. د تازه میوې سوداګرو د چهارشنبې په ورځ له کندهار والی سره د ملي سوداګر حاجي محمد صدیق محمد په مشرۍ ولیدل. سوداګرو کندهار والی تورن جنرال زلمی بیسا ته وویل چې د پاکستان حکومت د تازه میوې پر صادرولو زیاته مالیه اخلي. دوی وویل تیر کال یې پر یوه موټر تازه میوه باندې 3500 پاکستانۍ کلدارې اخیستې خو دا کال ورڅخه 1550000 کلدارې د مالیې له امله اخلي. سوداګر وویل د پاکستان له کونسل سره په خبرو کې ورته ویل سوي چې دا کار یې له دې امله کړی چې د افغانستان ګمرک له دوی څخه د خوراکي توکو پر واردولو زیاته مالیه اخلي. سوداګرو کندهار والی ته وویل که ستونزه ژر تر ژره حل نسي نو لرې نه ده چې په تازه میوه کې به له حده زیات تاوان وکړي. وروسته کندهار والی تورن جنرال زلمی بیسا په خپلو خبرو کې سوداګرو ته ډاډ ورکړ چې ستونزه به د مرکزی حکومت په مرسته ژر تر ژره حلوي. ښاغلی بیسا وویل د یادې ستونزې د حل په موخه به له رئیس جمهور او اجرایه رئیس سره ژر تر ژره تلیفوني خبرې وکړي او دغه ستونزه به د سوداګرو لپاره حل کړي.
د ولایتي شورا غړو د ولسوالۍ څخه د څار او نظارت په لړ کې دا ځل پنځوي ولسوالۍ ته سفر وکړ. د چهارشنبه په ورځ د ولایتي شورا رئیس حاجی سیجان خکریزوال او غړي د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرسیال حاجی غلالي دستګيري په ملتیا پنځوي ولسوالۍ ته سفر وکړ او د ولسوالۍ د ملکي او نظامي مسؤلینو په شمول د ځایي اوسیدونکو ستونزې له نږدې واورېدې. د پنځوي ولسوالۍ د ستونزو د حل په موخه ورغلي پلاوي ډاډ ورکړ چې د ولایتي شورا دروازه د ولسونو پر مخ خلاصه ده او رهبري هڅه کوي تر څو د ښار او ولسوالۍ د خلکو بېلابېلې ستونزې د ولایتي ادارې په شمول تر مرکزي ادارې پورې د حل په موخه شریکې کړي. بشپړ حال یې احمد بهیر احمدي وړاندې کوي. د کندهار د ولسوالۍ څخه د نظارت او ستونزو څېړلو په موخه د چهارشنبه په ورځ د ولایتي شورا رئیس حاجی سیجان خکریزوال د شورا مرستیال منشي او غړو یې د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال حاجی غلالي دستګيري په ملتیا پنجوایي ولسوالۍ ته سفر وکړ. د سفر پر مهال ورغلي پلاوي د پنجوایي ولسوالۍ د ملکي او نظامي مسؤلینو په ملتیا لومړی د ولسوالۍ په مرکز کې د شمس الدین کاکړ لیسې څخه لیدنه وکړه او د یادې لیسې اداري تدریسي او تعلیمي چارې یې له نږدې وڅارلې. ورغلي پلاوي د لیسې درسي چاپېریال او د زده کوونکو کو د ستونزو اوریدلو په موخه د هرې ټولګي د زده کوونکو خبري واورېدې او د پرتو ستونزو د هواري او حل لارو لپاره د ولسوالۍ د پوهنې امیر او د لیسې مدیر مکمل معلومات وړاندې کړل. د پنجبایي د پوهنې امیر د ښوونکو او درسي توکو د نشتون ترڅنګ د سپورتي میدانونو او درسي ټولګیو نشتون د خپلو اساسي ستونزو په توګه یاد کړل. وروسته ورغلي پلاوي د پنجبایي ښاروالۍ په تالار کې د ولسوالۍ د ملکي او نظامي مسؤلینو او قومي مشرانو له لورې جوړه شوې غونډه کې ګډون وکړ. غونډې ته د پیل په وینا کې د پنجبایي ولسوال حاجي فضل محمد کزی د ولایتي شورا د ورغلي پلاوي د ورتک څخه خوشي وشودل او په خبره دا ډول سفرونه د ولس او دولت ترمن د فاصله په کمولو کې ډیره ګټه کوي. نو موړي په ولسوالۍ کې د ترسره کړو فعالیتونو او پلانونو په اړه معلومات وړاندې کړه او د پرتو ستونزو د حل غوښتنه وکړه. د پنجوایي ولسوال د ډاډمن امنیت ساتلو، پوهنې، روغتیا او نورو بیا رغنیزو چارو د لاشوالي او پراختیا ډاډ ورکړ. چې زه هیڅ مقصد نه لرم فقط چې ما تغیرات په پنجوایي ولسوالۍ کې په ادارات کې راوسل نه درا وخت ښه ولا کړ. دغه خلک دي، دغه ستاسي خلک دي، په خپل پښتنه دي وکی. نو نورې خبرې وژدونه پکه ته داخل کو ستاسي پښتنه وکی چې کوم مشکل په مشکل ستا که په مشکل مشکل دی مشته دي خلک جواب راکړي. نور بیا هم پنځه وای ولسوالۍ ته ځې سره غلاس وای خدای مراوله. په غونډه کې قومي مشرانو حاجی جمعګل ساکزی، حاجی عبدالرحیم او حاجی نیک محمد په ولسوالۍ کې د بیا رغونې او پرمختیايي کارونو د چټکتیا غوښتنه وکړل او ډاډ یې څرګند کړ چې د خپل منتخب حکومت ملاتړ کوي. هغوی د ولایتي شورا د رئیس او غړو څخه مننه وکړه چې ولسوالۍ ته سفر کړی او دلته د روانو چارو او خلکو له ستونزو ځان خبروي. بعضې مشکلات به یې د معرف ته بخش څخه هغه چې موږ د روحد پورې معلومات مو کړی دي چې هغه مشکل د کندهار د رئیس د معرف هم نه دي، د پنجوایی د معرف د مدیر هم نه دی، ولی هغه مشکل مشته د مرکز څخه جوړ دی. انکشاف ته وده ورکول، د قانون حاکمیت پلي کول، اجتماعي عدالت ته وده ورکول، اسلام، وطن، ناموس ساتل، دا د سولې لاسته راوړنې دي. منطقې اوبه ترخې دي، هغه ژورې برمې غواړي او دا نورې د ونو ژورې برمې نه غواړي. دا نور ولسوالۍ دغه خاصه توجه غواړو چې ژور څانول سي. هغه خلک اوس دغه ته ولاړ دي یا مجبور دي چې د خپل کلي ځایونه پرېږدي او بار سي. د غونډې پر مهال د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال حاجی غلالي دستګيري د پنجوایي ولسوالۍ له خلکو مننه وکړه چې د امنیت په ساتلو کې د افغان ملي او امنیتي ځواکونو سره مرسته کړې. هغه ډاډ ورکړ چې ولایتي اداره د شي حکومتولۍ د پیاوړتیا او د خلکو د ستونزو د حل په موخه ځانګړي پلانونه تر لاس لاندې لري. چمنه جوړ شوی دی، سابقه هم وه خو څه مشکلات وه، دا چې اوس نن بیا د تعلیم دپاره، د صحت دپاره، د بسازۍ دپاره، د ولسوالۍ د شورا وړونه سپین ږیري مشران د شورا غړي غوښتنه کوي. دا ډېره لویه مهمه خبره ده. د ولایتي شورا رئیس حاجی سیجان خکریزوال په خپلو خبرو کې د پنجوایي د خلکو څخه ځکه مننه وکړه چې په خپله ولسوالۍ کې د امنیت د تامین او ساتلو لپاره پوره هلې ځلې کړې دي. ښاغلي خکریزوال د پنجوایي د اوسیدونکو وغوښتل چې د پوهنې د پراختیا او پیاوړتیا په موخه باید د خپلو اولادونو په شمول د استادانو او د ښوونځیو د درسي چاپېریال څخه وخت ناوخته نظارت وکړي او د ستونزو پېښېدلو پر مهال یې د ولایتي شورا له لورې د هر ډول همکاري کولو ډاډ ورکړ. د ولایتي شورا رئیس وویل چې ولایتي
امنیتی شورا د کندهار د ټولو ولسونو ګټ کور دی او ډاډ څرګند کړ چې د ملکی ادارې او عام ولسونو پر مخ پرتیستونځي به د ولایتي ادارې او مرکزی ادارې پوری د حل په مخه شریکوي ترڅو په کندهار کې په بیلابیلو برخو کې اصلاحات او پرمختګ راغلی وي. تاسو به کوشش کوئ په هر مکتب کې په هر لیسه کې چې ستا زوی و ستا وراره ورځي چې باید ماښام پوښتنه دې وکړي د خپل بچي سره چې تا چې نن دا معلم درغلی و که نه و درغلی تا چې نن سبق ووایه که نه ووایه دا نور راسه څلور پنځه کسه د یو کلي ته راسه ولسوال صاحب دی چې په دغه فلانکي مکتب کې معلم نشته مطلق زموږ خوانې د خوارې ایستلې راځي مکتب ته راځي بلته ځي بلته راشي زیم د خوارې ایستلې یم قایمې هم د خوارې ایستلې مکتب معلم نشته. د ولایتي شورا غړي نعمت الله خان شردلی بیا پر ولسونو غږ وکړ چې خپل منځي یووالی وساتي او د سولې او امنیت په برخه کې لا هم د خپل ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره مرسته وکړي. دا خاص الخاص د پنجوایي د ځوانانو د سپینږرو د مشرانو همت او جرأت دی چې نن ورځ پنجوایي ولسوالي چې یو تاریخي ولسوالي ده دښمن کوشش کوي چې پنجوایي ولسوالي کې بغاوت پیدا کړي مګر اما دا د روسه پورې ساتل شوې ده. د ولایتي شورا پلاوی پنجوایي ولسوالۍ ته د سفر پر مهال د پنجوایي ولسوال سرپرست امنیه کومندان د ملي امنیت مدیر او د ملي اردو د دوهمې لیوا عقیدتي کومندان ته د شکار او په خپلو دندو کې د نوښتونو د رامنځته کولو له امله تقدیرنامې ورکړې او د خپل اړخه د هر ډول همکاري کولو ډاډ ورکړ. فضل باری بریالی د اطلاعات او کلتور د سرپرست رئیس په توګه وټاکل سو. تر دې وړاندې پوهیالی حضرت ولی هوتک د اطلاعات او کلتور ریاست چارې سنبالولې چې دوې میاشتې وړاندې یې له خپلې دندې استعفا وکړل. نوی ټاکل سوی رئیس د ولایت مقام د مرستیال عبدالحنان منیب له لورې ادارې مامورینو ته ور وپېژندل سو. په دې اړه نثار احمد احمدي رپورټ لري. د کندهار د اطلاعات او کلتور ریاست لپاره ټاکل سوی سرپرست رئیس فضل باری بریالی د چهارشنبې په ورځ رسمن دنده پیل کړه. نوموړی چې تر دې وړاندې د کندهار ولایت مقام مطبوعاتي چارې سنبالولې د اطلاعات او کلتور وزارت د لورې په دغه دنده ګمارل سوی چې د مرستیال والی عبدالحنان منیب لخوا د اطلاعات او کلتور ریاست مامورینو تور وپېژندل سو. د اطلاعات او کلتور وزارت مشاور ډاکټر طارق رشاد په لیزه وینا کې فضل باری بریالی هغه ځوان فرهنګپال شخص وباله چې کولای سي د یاد ریاست چارې په ښه ډول سنبال کړي. هغه له ځوان بریالي څخه وغوښتل تر څو د کندهار د نومیالیو ادیبانو پر قدم قدم کښېږدي او فرهنګي چارو کې ځان سیال کړي. دا نن چې موږ افغاني ملي اسلامي فرهنګ لرو دا د نسلونو نسلونو او پیړیو پیړیو لاسته راوړنه او بریا ده، او دا بریا لکه مولوی صالح محمد هوتک، لکه لوی استاد علامه حبیبي، لکه کاندید اکاډمیسین ابراهیم عطایی، ارواشاد محمد ولی زلمی او داسې ډېر پوهان عالمان د فکر او قلم خاوندانو ککری خاوري کړي دي. نو زموږ ستاسو لپاره لازمه ده چې د هغو پل پل کښېږدو، د هغو لاره تعقیب کړو او د هغو افکار پلی کړو. مرستیال والی عبدالحنان منیب هم وینا کې د پخواني رئیس حضرت ولی هوتک هڅې وستایلې او په فرهنګي چارو کې د هاغه نستړي کېدونکي هلې ځلې د قدر وړ وبللې. نوموړي د نوي رئیس فضل باری بریالي څخه هم وغوښتل تر څو د یو منظم پلان پر اساس اداري چارې پر مخ یوسي او د ادب او فرهنګ د پیاوړتیا لپاره دي کار وکړي. دښمن کله یو طرف سره موږ سره په سنگر کې مخامخ جګړه کې، خو تر څنګ یې ټول ته معلومه ده چې هغه په فرهنګي او کلتوري برخه کې موږ سره اخته دي. کوشش یې دا دی چې څنګه وکولای سي زموږ فرهنګي یا کلتوري مسایل هغه له منځه یوسي. او د ولایت مقام د طرفه څخه ښاغلي بریالي صاحب ته، اطلاعات فرهنګ ریاست ته، د دې کارمندانو ته اطمینان ورکړو چې موږ به انشاءالله همیشه د دې سره همکار یو، د دې مشکلات تر څو پرې چې موږ وس او توان یې رسیدګي به کوو. دغه ورځ نوي ټاکل سوي رئیس فضل باری بریالي هم د ولایتي ادارې څخه مننه وکړل چې په دې باور کړي او دا دروند مسؤلیت یې ور وسپاره. هغه ډاډ څرګند کړ چې تر خپله وسه به د فرهنګي او کلتوري چارو په رونق کې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې وکړي. زه اصلا دا یو موقف نه بلکې یو مسؤلیت ګڼم، لکه څنګه چې افغانستان په ځانګړي ډول کندهار د بډای فرهنګ ادب او ارزښتونو درلودونکی دی،
او پخپل بډای فرهنګي غیژه کې وتلی فرهنګیان ادیبان او ادب پالان روزلی دي. زه ژمنه کوم چې د کندهار د اطلاعات فرهنګ د رئیس په توګه به د کندهاري فرهنګ او ارزښتونو د ساتنې او لا بډاینې دپاره د اطلاعات فرهنګ ریاست د نورو کارمندانو او د فرهنګیانو ادیبانو او روڼاندو سره په ګډه د خپل صلاحیت او امکاناتو په چوکاټ کې کار کوم. باید ویل سي چې د کندهار د اطلاعات او کلتور ریاست لپاره ټاکل سوی سرپرست رئیس تر دې وړاندې د ولایت مقام د مطبوعاتي دفتر چارې سنبالولې. اتحادیې له آزادې مطبوعې سره 400,000 افغانۍ مرسته وکړه. د کندهار ولایت مقام اداري او مالی مرستیال عبدالحنان منی په هڅونه د تلفروشاتو اتحادیې رئیس حاجي میرویس د اطلاعات او فرهنګ ریاست اړوند له آزادې مطبوعې سره 400,000 افغانۍ نقدي مرسته وکړه. ښاغلي منیب له تلفروشاتو اتحادیې او نفتي موادو ریاست څخه مننه وکړه چې د آزادې مطبوعې د فعال ساتلو او د ماشینري د ترمیم لپاره یې مرسته وکړه. نوموړي ژمنه وکړه چې د دې مطبوعې د ترمیم او لا فعال کېدو لپاره به له نورو اتحادیې او سوداګرو څخه مرسته راجلب کړي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سلاکار ډاکټر طارق رشاد د ولایت مقام د مرسیال او د تلفروشات اتحادیې له احساس او خوښۍ څخه مننه وکړه او ویل چې آزادې مطبوعه د کندهار ده او د دې فعالیت زموږ د ټولو لپاره مهم دی. د اطلاعات او فرهنګ سرپرست فضل باری بریالی د مرسیال والی او نفتي موادو ریاست له ځانګړي فیرزوینی او رسې څخه مننه وکړه. د ملي امنیت ځواکونو په څلورو ساعت عملیاتو کې 115 وسلوالو ترګرو ته مرجوب لاړولې ده. د ملي امنیت عمومي ریاست په خبره سوي خبر پاڼه کې ویل سوي چې ملي امنیت منصبینو په تیرو څلورو ساعتونو کې نه ځانګړي نه هوایي او اته ګډ عملیاتونه ترسره کړي چې پر مهال 116 وسلوال ترګرو ژل سوي، 9 ټپین سوي او اته تنه ژوندي نیول سوي. یا د عملیات په کندهار، هلمند، روزګان، خوست، پکتیا، لوګر، کابل، ننګرهار، پنجشیر، بادغیس، بدخشان، سمنګان او فاریاب ولایتونو کې ترسره شوی دی. د عملیاتو پر مهال د وسلوالو ترګرو څخه په زیات شمیر وسلې او مهمات هم نیول شوي او د هغوی نقلیه وسایط یې له منځه وړي دي. د کندهار ولایتي ادارې له خوا د 602 بي ځای سو او کډوالو کورنۍ سره د فیسو او خوراکي توکو مرسته وسول. د چهارشنبه په ورځ د طبي پیښو په وړاندې چمتووالي ادارې د 1550 او د کډوالو ریاست د 102 کورنۍ سره د اړینو خوراکي توکو او نقدي پیسو مرستې وکړې. په دا کورنۍ کې هغه کسان شامل دي چې د جګړو له امله بي ځای سوي د پاکستان څخه بیرته راستنه سوي او یا هم غریب دي. په دې اړه عبدالکریم شکوري ریپورت لري. د کندهار ولایتي ادارې په دې ورستیو کې د بې ځای سو غریبو او کډوالو کورنیو سره د اړینو توکو مرستې لړۍ چټکه کړې. د کډوالو چارو رئیس محمد عظیم نوابي وایي د مرسته کوونکو ادارو په مرسته یې هغه 102 کورنۍ چې له پاکستان څخه بیرته راستنه سوي د کور اړین توکي او هرې کورنۍ ته 6000 افغانۍ نقدي پیسې ورکړې دي. د چلډرن د موسسه څخه ترلاسه کړی ده چې هغه مخکې موږ د دوی ته سروي کړی و. تقریبا نن چې موږ دوی ته توضیح لرو د 102 پامیلو د لپاره موږ توضیح لرو چې په هغه کې نغدې پیسې 6000 افغانۍ دي او د یونیسیار له طرفه څخه د حفظ الصحې کیټ دی او د اشپزخانه کیټ دی او د دغه د چلډرن د نغدو پیسو سره یو کورنۍ کیټ هم چې په هغه کې 15 کلمه موجود. په ورته وخت کې د طبي پیښو په وړاندې د چمتووالي ریاست له خوا بیا د 1550 بي ځای سو جګړه ځپلو او پاکستان څخه راغلو کډوالو سره غنمو او بورې مرسته وسوه. د یاد ریاست رئیس مسعود احمد پښتون وایي هرې کورنۍ ته 50 کیلو ګرام غنم او 10 کیلو ګرام بوره ورکول سوي ده. 50 کیلو غنم او 10 کیلو بوره د هر کورنۍ لپاره 1550 فامیل دي چې په هغه کې داخلي بې ځای سوي دي، د پاکستان څخه راغلي ماجر دي او د دې ترڅنګ هغه بې وزات کورنۍ چې د ولایت مقام د خوا څخه مشتمعرف سوي دي، نو د دوی لپاره توزیع فلن جریان لري. مرسته ترلاسه کوونکي کسان وایي د جګړو له امله یې خپل سیمې شتمني د لاسه ورکړې او د وسلوالو ترهګرو د ظلمونو له امله یې خپل سیمې پریښې دي. هغوی د کندهار ولایتي ادارې څخه مننه وکړه چې د دوی سره یې پر وخت مرستې او غوښتنه یې کول چې دا لړۍ دې همداسې دوام وکړي. ډیرو مرسته اړتیا لرو، ټول خلک چې راغلي دي ودلته کندهار ته
دا داس یعنی خلق راغلی دی چې اندی خپل کورو ته خراب ځای سیوی دی چې نه تل تک راستلې دی نه نالی راستلې ده نه پیسې ورسره وي نو دلته ټوله داسې بې وزله خلق راغلی دی چې هغه خپل د گزارې سره ډیر په مشکلاتو کې دی خپل یالونه په غاړو کې لیدلی دی نه د کالو نه د خوراک د توکو وسو قدرت لري نو ځکه موږ بیخي ډیر خوشحاله یو ډیر منندوی یو ستاسې د مرستو څخه چې نور خلک هم د دې خلکو سره مرسته وکړي په خپله زما کور چې دی چور سوی دی نه مې تل تک چې نه راوړی دی نه ډبکه نه بل نه بل داسې په معاصره کې پاته سوی یم خو راوتلی یم ځینې نو داسې یو زما نه د ډیرو خلکو د دغسې پاته سوی دي چې بودګانې پاته دي کالي یې پاته دي هر څه شتمني چې درلوده هغه هلته پاته دي تروسه پوری لاسته نه دی راوړي مشتنه مدا چې موږ سره د خلک کومک وکړي د موسسي مقصد دغه هر څوک چې چې موږ سره موږ سره شته ضرورت لرو مقصد کور ته ضرورت لرو سرپناه ته ضرورت لرو نور د کور ژوند کومي چې موږ سره نه ساده د غاړي کلمه نه دی راوړي هغه مال ته پاته دا یادونه ورده چې د کندهار ولایتي ادارې په دې ورستیو کې د هغو بې ځای سو راستانه سو او غریب او بې وزله کورنۍ سره نه یوازې د خوراکي غیر خوراکي او نقدي پیسو مرستو لړۍ چټکه کړي بلکې د نورو همکارو مرسته کوونکو ادارو مرستې هم را جلب کړي او تر اړمنو کورنۍ پورې رسولې دي د هلمند سرفرس والی وای د کرکټ لوغالي لانجه پای ته ورسیدل او د کاري چاري پیل سوي د کرکټ لوبغاړي لپاره د غمځکه د لشکرګاه شهر اروان کاري سیمه کې موقعیت لري چې د یو شمیر کسانو لخوا د ملکیت دعوه کېده خو د هلمند سرپرست والی وایي د محکمې د پریکړې سره سم یا د ځمکه دولتي ده او هر څوک چې په وړاندې خنډ جوړوي څرنوالۍ ته به د غصب په تور معرفي سي د هلمند عبدالرحیم مطمئن رپورټ هلمند کې د کرکټ لوبغاړي لپاره څو میاشتې وړاندې د نشې توکو پر ضد د مبارزې وزارت لخوا پیسې چمتو سوي وې خو د کار چارې ځکه وځنډېدلې چې د لشکرګاه ښار اړوند د کاریز د سیمې ځینو خلکو د دې مځکې د ملکیت دعوه کول د کرکټ د لوبغالي د جوړونې د کار د پیل پر مهال د هلمند سرپرست والي سردار محمد همدرد وویل تر قانوني څېړنې وروسته محکمې د دې مځکې په اړه پریکړه کړې او دلته پرته 1500 جریب مځکه دولتي تثبیت کړې ده دوی وایي پر همدې اساس نور هغو کسانو ته چې پر دې مځکه ناقانونه دعوه کوي اجازه نه ورکوي چې د کرکټ لوبغالي جوړونې د کار خنډ وګرځي د وای دا جنجال پای ته رسیدلی دی او د کار چارې قرارداد کوونکي په ډاډمنه توګه پر مخ وړي هغه د غرض امنیتي مسؤلینو ته دنده وسپارل چې د مځکې پر وړاندې هر خنډ جوړونکي کسبونی سي او عدلي او قضایي قانون ته وسپاري همدرد وویل دا لوبغالي د 30 میلیون افغانۍ په لګښت جوړیږي چې لګښت یې د نشې توکو پر ضد مبارزې وزارت لخوا ورکول کیږي د هغه په وینا دا لوبغالی به پر ټولو معیارونو برابر جوړیږي چې له امله به د هلمند ځوانانو ته د کرکټ د سیالیو او نندارې زمینه برابره سي د 30 میلیونه افغانیو په دغه باندې دغه پروژه ده چې دا د دې پیسې وزارت مواد مخدر ورته ورکوي او دا ډیره مهمه او اساسي پروژه ده دلته به داسې یو لوبغالی جوړیږي سټوډیم به جوړیږي چې سیلانیان به راځي دلته به او د دغې سیمې سیاتو عزت ورسره اضافه کیږي زما د منطقي خلکو څخه هیله دا ده غوښتنه مې دا ده چې د دغسې عملمنفه پروژو که څوک مخه ډبوي تاسې زموږ سره د دولت سره کومک وکړي په نورو ولایتونو کې خلک خپل شخصي مځکې پوهنتون ته ورکوي نور دولت سره کومک کوي متاسفانه یو تعداد خلک چې هغه غاصبین دي هغه د دولت دغه ډول پروژو مخه ونیسي نیسي زموږ د دولت دریز ډیر قاطع دی او انشاءالله هیچ چاته به دا حق ور نه کو چې هغه دغه ډول پروژو مخه ونیسي د ولایتي شورا رئیس محمد کریم اتل ویل چاته اجازه نه ورکوي چې ملي او عامه شتمني غصب کړي د پوینا د کرکټ لوبغالي جوړونې د ځمکې خوندي کول به دلته ځوانانو ته د کرکټ برخه کې د لا پرمختګ زمينه برابر کړي د دغه میدان د جوړولو مسولینو ته او خپل د کرکټ بورډ مسولینو ته ان شاء الله په اطمینان باندې وایو چې ولز پستاسي د کارونو خنډ او مانی نه ګرځي ولې د حکومت هم غوښتنه ده چې د ولز مشکلات ته پاملرنه وکړي هغه ځایونو چې د خلکو شخصي مزکی قرباني شرعي قوالی او اسناد ولري هغه ته د پډیر عزت او درناوي سره وکړل چې ترڅو د خلکو حق او تر څو لاندې نسی او په ځمن کې ولس ته هم د دې حق نور کو چې پر حکومت مزک باندې دیوالونه راوګرځي او خود سر مزکی ونیسي د کرکټ د لوبغالي په جوړیدو سره به د سیمې ځوانانو ته زمينه برابر شي چې د کرکټ سیالي جوړ کړي او هم به ننداره کوونکي په یو معیاري لوبغالي کې د کرکټ د لوبو ننداره وکړي
که در منلدون که خبرون او رفورون هم پرامدی زی پایت و رسید در ساس لملتی همانه ششپا ولریم.